या हुसैन ماتمیان حسین د شپې ټایم دی، د تاریخ الفاظ دي، د شامړانګ خرابا دی. سجاد مولا سوړه خور یتیم قیدی ناسته دی. سجاد مولا ته د ګیلې کوي څه یا ما سجاد یا ورور استړی سکینه ده زمړا شوم خپل چوکمي سوچل خانه ده یا اکبر نیشتو متکبر بیا چوب جوړ کی یا تبندی مخودی را اندخنا ده یا دا خوږ زنی چوک وطنی ورورا کپا نشتو بندیوانا خیل خناد یا زلوانی ما خلصوا اندسی خیدی یا وبمارا کواتورا کتنسکاوی یا دجل خوری یا مورو سارتا نگدیکا یا ویل نشوم دورا خوگ دموتا ناده یا گران بابا خوب کی قسم بعد مڑکی گو یا نمخونا ننصیب کے مدینہ دے یا مسافر یا ہمیشہ خورنی مڑکی گی دجل خور خم خوا کڑی سیناله یا سداری سفر نیده عمل نیشتو یا جان حسینی اس برا